علیکم. په تیر شوي 40 غنټو کې دغه د وبا د وجې په ایټالیا کې ډېر شي کسان وژل شوي دي. د دې راپورټونو نه مخکې په 40 غنټو کې دغه د وبا د وایرس د امله په ایټالیا کې په لکونو کسان وژل شوي دي. اروپا کې پروت دغه هېواد دغه وایرس د وایرسو په وبا د بیله هر چا ډېر قربانیانې ورکړي دي. تر دې نه وړاندې چې په چین چې چلته دا وبا پیدا شوې ده. د دې نه مخکې زه ته دا یادونه کوم تاسو کو چې زمونږ په دې چینل کې نوي وئ حتما د زمونږ دا چینل ته سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووایه چې یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درولي. د دغې وبا ناروغۍ تر دې چې زیاتې بې شمېره زیاته قربانیانې ورکړې وي. په دغه لومړنۍ ورځ په ایټالیا کې د نړۍ د بله هېواد څخه د یو دغه د وبا په امله د زیاتولو قربانۍ شاهد وایي چې 800 کسان یې په یوه ورځ منځته وړي دي. د ایټالیا چارواکي وایي چې د دې جګړې وروسته دا اورمنی ځل دی چې هېواد یې تر خوا د بد شرطونو تېرېږي. د تېرو یوې شپې او ورځې د قربانیانو سره د ایټالیا مجموعه وژل شوي د کسانو شمېر 5500 ته ورسېدو. لا د چین نه وروسته ایران او د هغه ځایونو وروسته همدا ایټالیا د وبا د وایرسو تر مرګونو بیلته لاندې راغلي چې تر دې مهال یې د نړۍ هر یو بل هېواد څخه زیاته قربانیانې ورکړي دي. همدې سره یو نوي ناروغتیا سربیره روغتون ته جمع شوي هم دي، خو جمع شوي په ارامه نه دي. دې خر ویل کېږي د ایران په کم ښار کې دا وایرس لا پیدا کېدونکي تر دې مهال 30 ډاکټرانو او 130 نرسانو په دغه وبا اخته شوي دي. هغه ایران د طبي علومو یونیورسټۍ ویلي دي چې تر دې مهال د دوی د نرسانو هم دغه د وبا په وړاندې پازه کې د خپل ژوند ترلاسه ورکړی دی. په ټوله ایټالیا کې تر 50,000 زیات کسان په دغه وبا اخته دي چې ښایي په دې شمېر کې نور زیاتولو هم راشي. په دغه وخت کې اروپا ټولنې اړتیا ته ډاډ ورکړ چې د دوی سره هر ډول مالي مرستو طلب نه کړي. دوی مرسته تربیح ونه کړي او زیاته کړې ده چې موږ باور لرو چې هیڅ هېواد په یوازې ځان له دا ډول بدمرغو سره د یو بل سره د مدد وړتیا ونه لرو. نو په وینا یې په دې برخه کې په ټولو هېوادونو سره هم غږ کوي. خامخا په برطانیا کې هم د وبا په وړاندې جلد احتیاطي تدابیر نیول شوي دي. په خزبانه کې د حکومت د 15 ورځو لپاره بیرته حالات اعلان کړی دی چې په کورونو ته یوازې د ضروري اړتیا په مهال کې په کور څخه د باندې وتلو اجازه ورکړل شوې ده. په خزبانه کې بیا تر 25,500 زیات کسان په دغه وبا اخته شوي دي. په جرمني کې هم دغه وایرس د وبا څخه د پاسه 22,000 مصیبتونه پیښې ثبت شوي دي. په جرمني کې د اړتیا له مخې په ډېرو هوټلونو کې د دغه وایرسو درملنې لپاره بیړني روغتونونه جوړ شوي دي. او څه وکړای شو چې په بیړنیو حالتونو کې د جرمنیانو لاسنیوی وکړو. عزتمنو هر مسلمان دې د دې وبا نه وساتي. امین ثم امین. موږ تاسو کو چې زموږ په دې چینل کې نوی حتما زموږ د چینل سبسکرایب کړئ، خو هغه ورسره ټلۍ نشان ووهئ چې یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسي.